قدرمن لیدونکو نن راغلی يم د افغانستان اتل پخوانی کرکټر د کریم خان صادق باخته په دا اوس کې ولاړست استرالیا ته د چیش ته پاره ولاړست هولې ولا مړ موږ ته په کرکټ کې خوډه عجیبه وختونه تیر شوي دي کنه خو هغه شروع وختونه کې شو هغه ټول د مایوسۍ حالات وو ځکه مخکې ګرم ویرې تشویق نه وو حمایه نه وه حتی موږ یو وخت کې کردي ته ورغلي وو کردي نه موږ د کرکټ د اولمپیک د عضویت غوښتنه کوله د افغانستان د اولمپیک په کمیټه کې هلته زموږ عضویت نه و څومره خوشحاله ډېر خوشحاله شم چې دا روژه ماته وګوره د مسلمانانو د دا ټول چې پورته ولاړ زه 2010 کال پورې چې افغانستان نړیوال کرکټ ورلډ کپ ته راووت موږ ویسټ انډیز کې چې اول ځلې په ټیو باندې راښکاره شو کنه غټ لیول ته ورسېدلو سلامونه د افغانستان منیریم د پامیر چې دې قدرمن لیدونکو هله لرم چې جوړ رو خوش او خوشاله بهست روزه مبارکه به شه په خیر خوشاله درمن تیریږي قدرمن لیدونکو نن راغلی يم د افغانستان اتل پخوانی کرکټر د کریم خان صادق باخته نن به د کریم خان صادق سره مجلس هم وکم او دغه باخته راغلی يم د په خپل باغ کې د ګونه باندې دي داسې جګونه چې چشته بره باندې دي دغه په اړه به معلومات درکړم تاسو خبرونه در پاره سره وګورئ کریم صادق هغه ستر شخصیت دی چې د افغانستان د کرکټ په پرمختګ کې ستر رول درلودی ځمه د کریم خان صادق سره ژغېږم دغه د ژوند په اړه ژغېږم ورسره دا چې د کللی په اوس کې استرالیا ته بیرته رالی خپل افغانستان ته راستون شوی دی دغه په اړه به ورسره ژغېږم تاسو ویډیو در پاره سره وګورئ پامیر ایچ ڈی یوټیوب چینل ته سره سبسکرایب کړئ لایک کړئ او شیر کړئ قدرمن لیدونکو رالو یا خسایه د ډېر شایسته ځای دی ستا پوره نوم کریم محمد کریم صادق دی که عبدل کریم صادق دی نومونه خو درې څلور حالاتو کې بدلېږي که نه ماشومې یو نوم دی ځوان سي بل نوم دی چې وادو کې بلې نو اوس ماشاءالله حاجي کریم خان صادق یم حاجي کریم خان صادق حاجي صاحب د کوچنیوالي نوم کوچنیوالي نوم مې کریمای کریمای استګل درته مشر استګل مانه تقریبا 15 کاله مشر هغه په کرمی درته اته کاله استګل صاحب سلام علیکم جوړ په خیر وعلیکم السلام جوړ په خیر اغلی وروره مننه اجي صاحب اجي استګل تا خو د کرکټ په پرمختګ کې ډیر غټ رول درلودي اته کاله د مشر د ټول شاګردان په دشه دی ما ماشاءالله ماشاءالله تاسو خو د افغانستان ویاړونه اس پختای باور وکړه چې ډیر د ویاړ ځای دی چې د افغانستان کرکټ ته مو ډیر زیات پرمختګ ورکړی دی په تیره شپه ما یو ویډیو کتل د افغانستان پر کرکټ تاریخ باندې مستند جوړ شوی دی بی بی سی جوړ کړی و که تاسو بوم لیدلی ډیر د غمجن حالات و وروسته بیا کرا کرا سره ښه کېدلس اجي صاحب چې اول سر خارج ته ولاړس څه احساس مو کوم نو اول ځل چې سړی خارج ته ځي نو بیخي خوشحاله او د هر ځوان د هر چا د یو ارمانی چې یو ځل په تیاره کې کینم یو ځل بهر لاړ شم پاسپورټ جوړ کړم نو الحمدلله هغه بیلې ورځې وې او
بیا د وطن په نمائندګۍ چې لاړ شي نو بیا د افتخار نه ډېر ډک سفر نو د افغانستان په نمائندګۍ لاړو ما هندوستان ته 2004 کالو ډېر مزه کړو لمړنۍ میچ مونږ د چا سره لوبه مونږ د چا لمړنۍ لوبه ما خیال کویت سره مو کویت ولس کلنو کې لاړو دا محمد نبی او دا ازغرستان اگزای او امید حسن دا ټول لوبغاړي سره په هغه سفر کې ملګری ول کویت سره کویت کویت سره هغه لوبه مو وکټه کوم بای نه هم بایل نه هم بایل بیا ورسته د ولس کلن سره ملي ټیم جوړ نو بس مونږ خو ټینس بال نه ډایرک افغانستان لوبډله جوړه شوې کنه لکه دا ډیر سخت دی خلک امکانات لرل میدانونه لرل سہولتونه لرل روپۍ لرل مونږ د خپل پلرونو او دغه مشرانو تشویق هم نه درلود او بس پیروتو توکل په الله باندې تر نن تر دې ځای کې الحمدلله بالکل ډیر د ویاړ ځای دی دونه په سخته باندې کرکټ ادامه ورکول بیا مخته تک کول بالکل د غر سر ټغره وه اجی صاحب استګل تاسو راته وایاست چې تاسو ډېر حیرانوونکی ځای کوم د افغانستان په کرکټ کې چې د لومړنۍ مو د افغانستان د کرکټ ټیم جوړ کړي او بیا په سفارو کې واست ولا مړ موږ ته په کرکټ کې خو ډېر عجیبه وختونه تېر شوي دي که نه خو هغه شروع وختونه کې چې وو هغه ټول د مایوسۍ حالات وو ځکه مخکې ګرم ویل تشویق نه وو حمایا نه وه حتی موږ یو وخت کې کردي ته ورغلي وو کردي نه موږ د کرکټ د اولمپک د عضویت غوښتنه کوله د افغانستان د اولمپک په کمیټه کې هلته هم زموږ عضویت نه وو نو موږ کردي ته ورغلو نو کردي ادارې امور موږ ته مشوره راکړه چې بدل د کردي صاحب د کمپاین غونډه ده په کانټیننټل هوټل کې اول ته به بیا کردی صاحب چې ته کېده چې کرکټ هم اعلان وکړي که نه مشورې نه وروسته نو موږ چې کانټیننټل هوټل ته لاړو موږ ناستو موږ ملګري هم خبرې کړي وو چې کردی صاحب نن د کرکټ د اولمپک کمیټه کې د رسمي کېدو هغه کوي دا اعلان کوي خو چلته بیا لاړو او ناستو غونډې ته نو کردي صاحب یو غږ وکړ غونډه شیخ ډېره شروع شول آخري کې کردي صاحب یو غږ وکړ چې پارتیوانانو باندې غږ وکړ شرمالي والا باندې چې یک مشوره هم راشي ما مې کونې یې چې کرکټ هم ده مې خوایا کې رسمۍ د کرکټ را چې کونه نه د کرکټ رسمیت واخلي شما اجازه داری که نه داری هلته ټول پارتیوانانو هغه چې نه بادي پاکستان نو هغه موږ لپاره ډېر بدالاتو چې رښتیا خبرې که نه د شروع همدغه یو نه ده ډېر تقریبا ډېر غټو غټو چارواکو نه موږ هلته ناهیلي شوي وو او هغوی موږ ته دا ویلي دي چې په افغانستان کې کرکټ سر نه نیسي لس پنځلس هلکان سره ټول شوی استئ نو اوس الحمدلله هغه خواري او نتیجې نتیجې تاسې ګورې نو بس بنسټ یې تاسو د افغانستان د کرکټ ته ایښی دي که د کریم خان صادق او د استګل ورور بل تاج ملک هم رالی تو علم صاحب علم صاحب سره به هم غږېږو د خیره سره وروسته اجي صاحب په داوس کې ولاړاست استرالیا ته د څه شي لپاره ولاړاست او ولې استرالیا ته استرالیا یو د کرکټ یو غټ هیواد ده هلته کرکټ سې ده په مکتب کې خپل سبجیکټ لري خپل کتاب یې ده او ډېر غټ سہولتونه لري په هر پنځه کیلومټرۍ کې د کرکټ یو میدان شتون لري په ټول استرالیا کې او خلک یې کرکټ سره لیونۍ مینه لري بیا استرالیا کې سیزن شپږ میاشتې لوبه کیږي شپږ میاشتې د یخ د وجې نه نه کیږي نو هغې شپږو میاشتو کې یوازې په میلبن کې شپږ زره شپږ نیم زره کرکټ غټ غټ کلبونه دي چې خپل خپل هغه لري پنډ لري هغوی بیا د سریلنکا هند او پاکستان او دې هیوادونو نه فرسٹ کلاس لوبغاړي راغواړي چې د خپلو ماشومان لوبغاړو سره د هغوی تجربې نه فایده واخلي نو افغانستان پخوا فرسٹ کلاس نه لرلو اوس ماشاءالله مونږ کرکټ هم پول ممبر دی فرسٹ کلاس لرو نو د افغانستان په نمائندګۍ زه غوښته یم شپږ میاشتې مو تېرې کړې او دېرش لوبې مو کړې ډېر ښایسته ښایسته میدانو کې مو کړې ډېر ښه موسم و ډېر ښایسته کرکټ وو او ډېر ښه خوند یې وکړ او لوبې مو کړې او بس وخت مو پوره شو شپږ میاشتې قرارداد او بیرته خپل ګران افغانستان ته راغله بالکل خلکو بیخي داسې بیلابیل پوسټونه کول بیلابیلو خبرو باندې تلل نو ما په دا خاطر دا پوښتنه وکړه چې دا لیدونکو ته واضح سي چې ته په دا خاطر تللې وې نو دا شپږ میاشتنی قرارداد یعنې شپږ میاشتې به هلته شپږ میاشتې به تللې نو دا ډېر پخوانه به و دا 2014 دیارلس کلونو کې به یې زه د کلب دعوت کولم هغه وخت کې به زه ملي لوبډله کې هم د افغانستان راته ضرورت به و افغانستان کې به دومره ډېر لوبغاړي نه و ماشاءالله اوس خو چې تیږه واړه لاندې دوه درې لوبغاړي ته پراته وي نو بیا بس د خپل وطن په خاطر نه شم تللی نو اوس ملي لوبډله کې هم ځای نه یي نو بورډ کې هم وظیفه نه یي نو بس
هغه خپل هغه اوزګار وخت نه په استفادې سره مو دا فیصله وکړه چې قرارداد مخې لاړ شو. کوم ځوانان چې نوي ځوانان دي او د افغانستان په کرکټ کې اوس لوبیږي یا مثلا آینده کې لوبیږي، دا به نو ټول ستاسو هغه بنسټ څه وه چې کړې مو د افغانستان د کرکټ سره، که چیرې تاسو نه وای کړې نو اوس به افغانستان کرکټ چیرې وای. بله خبره داسې ده چې تاسو دغه باغ لري، دا باغ ستاسو خپل دی؟ نه، دا خو د افغانستان باغ دی او موږ ته حکومت راسپارلی وای دی او څه موده خدمت وکړي، نو الحمدلله موږ یې خدمت کوو. یو 200 جریبه ځمکه ده، یو اویا جریبه همداسې نورو ملګرو طبقې ورکړې ده حصه، او 16000 بوټی کرل شوی دی، او 15000 نور مکس 16000 پورې بوټی کرل شوی، او بس داسې آزاد ځای دی، مونږ زړه تنګي غونتی یو، نو داسې ماحول نه ډېر خوند اخلو، نو بس نور په کې راسره 40-50 کسانو ته په دې ټوله ځمکه کې کار زمینه برابره ده موجوده وخت کې، او سلاد کېږي، مونږ ډېر د ورزشکارانو ډېر خوښي او حلال غنم راکړي. ملي ټیم لوبغاړي د الحمدلله هغوی ټول لوبغاړي هر یو همداسې یو خواهش چې داسې یو ځمکه ولرم، باغ ولرم، جوړې کړم، نو بس دا ټول دی هغوی خپل باغ دی، هر وخت راځي دلته ټول زاړه او ځوانان ټول لوبغاړي راځي. بالکل، یوه پوښتنه باید چې وخت چې مې کړی وای، هغه د ځای د ځای و چې تاسو د کوم ولایت یاست او کومې ولسوالۍ؟ مون خو اول د افغانستان یو، بیا په افغانستان کې د ننګرهار یو، په ننګرهار کې د حصارک ولسوالۍ. حصارک بل براسو دغه دا فاونډیشن ته چې تاسو خیراتونه کوي پروژه کې د غریبو هیوادوالو سره، د دې په اړه راته ووایه چې په دې کې یو څوک بل څوک کومک درسره کوي خارجي بهر میشته افغانان کیا یوازې ستاسو خپله؟ دا خو چې زه پیدا شوم افغانستان کې جنګ و که نه تاسو ته اندازه، بالکل 45 کاله کېږي جنګ و، نو 40 کاله موږ عمر هم دی تقریبا، او بیا مهاجر شوي وو، دا ټول افغانان مهاجر شوي وو، ډېر بدې ورځې په مهاجرت کې لیدلی دي، او بیا هغې نه الله پاک غټ غټ ستوري کړلو، نو بیا چې کله زه کوم غریب ګورم یا هر انسان به همداسې خو بیا زه ډېر ورته خفه کېږم، نو بیا چې کله زه په پیک کې وم کرکټ کې مخماشات او خیر روپۍ هم ګټلې او سفر خرچ نه به هم روپۍ راوړې، نو تقریبا 50% الحمدلله موږ د خپل جب نه مې په دغه خیریه ټولنه کې مصرف کړي دي، کورونه هم جوړ کړي خلکو ته، د زړه مرضانو ته زړه ته والونه اچولي دي، خلکو ته موټر رشکې اخیستې دي او نمرې م ورته اخیستې دي، هغه ضروریات خو چې دي هغه خو الحمدلله هره ورځ دوه یا یو کورنۍ ته ورځم، او بس په دوی په ځان پوهېږم نه چې دا څوک راوړي داسې الله دلته هغه نه، نو بیا بعضې زه ډېر ښه ملګري لرم، دوی ته پته ده زه د ملګرتیا ډېر زیات شوقي یم، او الحمدلله د نړۍ په ګوټ ګوټ کې داسې ښه ملګري لرم، ډېر غټ غټ تجاران، ښه ښه ژوند یې جوړ ده، نو بیا چې ډېر مجبوره سم آخري کې چې ما سره په جیب کې روپۍ ختمې شي، بیا په یو چا باندې غږ وکړم، نو هغوی د کور آبادې بیا راسره همکاري کوي، نو ښه ښه ملګري دي. الله دې پر تاسو هم برکتونه واچي. د ډېر کرکټرانو سره مې اورېدلي چې ته ډېر د دوی سات عمر تېرې په خپل مابینځ کې ټوکې عمر سره کوې، کوم لوبغاړي سره چې ډېر سات تېرې په ملي ټیم؟ نو زه ټولو مشر یم، او افغانان ټول خندا ته ډېر زیات ضرورت لري، بالکل ډېر جګر خونه دي که نه، هر یو ډېر مشکل په مختلف انداز کې غمونه او مشکلات لیدلي دي، اوس دغه ماما چې راغلی مو نو بس ته کیمره مروړې، نو لږ یوه ټوکه مې پسې وکړله که نه، نو مونږ خندا ته اختر نه بعد مې یو سیرلی پیواله که په دې ملګري مالې، اوس درېیمه ورځ بیا دلته حلال کړو، بس دې ویلې وای په سر سترګو مالې سې نه چانې راپټ کې غم دی ورک شي، او بس هیڅ شی هم ته نه جوړېږي که نه، انسان چې هر څومره مشکل کی باید ځان خوشحاله وساتي، ځکه ځان باید خوشحاله وساتي. ډېره زیاته مننه بانډار، خو زړه مې غواړي چې نور هم درسره وکم، خو نور مجلس به بیا د خیر سره هغه وخت درسره کوم کله چې تاسو پر غریبو هیوادوالو باندې هغه کوم خواړه چې تاسو تیار کړي دي هر روزه مات هغه ویشي، په هغه وخت کې به بیا نور خبرې درسره وسترګو زه خدمت کوم قربان دی وسه. لیدونکو تاسو د کریم صادق د باغ یو څو ښایسته ښایسته تصویرونه راسره وګورئ، ډېر پراخ او ډېر ښایسته باغ دی. زه به لاړ سم،
د ورور صاحب سره به خبرې وکړم. قدرمنو لیدونکو څنګ ته مې ناست دی دا د افغانستان یو ستر شخصیت دی د افغانستان د ملي ټیم پخوانی روزونکی کله چې د افغانستان ملي ټیم بنسټ چې شوسی و دا ښاغلی یې روزونکی پاتې شوی دی تاج ملک کلم صاحب جوړ پخې څنګه ښه کراری ده را اول خو تاسو کندهار نه راغلي زموږ میلمانۍ تاسو ته ښه راغلاست او چې دلته زموږ دغه جونګړې ته تشریف راوړه دا ډېره مننه شکر د خیم او کرکټ مو چیرته کړی زما مطلب کرکټ په پېښور کې او کیم دا کشاګړې ورته وای ډېر مشهور کنه او زه او زما یو مشهور ورده سید ملک نو موږ هلته افغان کلب لاره په کیم کې او لوبه به ټنس بال هم کوله هټبال به هم کوله خو ډېر هم ټنس بال کوو نو زموږ کلب په دغه منطقه کې دومره مشهور و کنه او دا غږ ځان سپات خبرونه خو زه به وکم زه ځان سپات خو سړی چې سید ملک دومره پکې تکړه و کنه چې موږ یو ورځ یو مشهور ټیم نه میچو غټل تا بیا دا ټیم کپتان ته خلکو کلیپ غورنه ورکول نو پلا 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 ته کلیپ غورنه ورکول چې زه خو دنن آکاشا غړي والا باندې میچ بیلو ده نو خلکو ته چې ولې دې بیلو ده پلا زوی پلا رانی ولې زوی ولې دې بیلو ده خلک ماته پی غورنه کوي کنه هغه نو زمانو تاج ملک ده هغه ما ورور سید ملک ده غالک پلارته ویلي و پلاره څنګه به مې نه بیلو ملوکیان یې راپسې راوستي و ملوکیان یې راپسې راوستي و نو هغه د ډېر موږ کشاګړې کې لس دولس کاله ډېر سخت کرکټ کړی ده په پاکستان پېښور کې ټول پابندې ریجن کې کنه نو همغه بنیاد باندې موږ دا ارمان به وشه راکش کړو افغانستان ټیم جوړه ما یو ځل 1999 کې هلته عبوري حکومت جوړ شوی مجاهدینو نو هلته ما درخواست ورکړ بیا ما یو ځل لستونه برابر کړي وو کنه پوره د لوبغاړو کنه ما کوشش کوو چې ټیم جوړ کړم دلته زموږ نور ملګرو هم کوشش کوو بیا چې دلته راغله افغانستان کې مو د کرکټ د ټیم د جوړولو ادامه وکړه چا چا سپورټول استه په حکومت په لومړي سر کې لومړي سپورټ مپورټ نو وروره په شولې بس زه به د چمنو زوري او دا وزیر اکبر خان کې وړکای میدان دلته به ګرځېدو او بس دغه د کابل کې دغه جینز جینز پتلونه نه دي کاوبای نو دغه کاوبای به مې کباړ کې په 100 روپۍ واغست یو مې شروع ست به خپل زور څخه کنه نم لباس او هر شی مجلته ما غوما هغه اولمپیک ولا ماته له حساب خراب دي زه خو د مودا لیونای دی وای دلته وای ګریږي چټی لګیا او یو ورځ دی د حکومت یو وزیر راته لی وای دا پېم نه دا مارشال پېم ودا ویلې دا دالک زه تختو مدا دا د شي کرکټ راوړل دا ماته د اختتاب کړي دي وای کابل نه ځان بس ما ورته مې چې کار د مله شیخ تاب مې کې چیر باندې کې مله وینه مې ونه وینه نه مله ډوړي راکې و مله پر زو هم دا اوس مې دی بوزي د نن عمر غربت و کنه نه عمر غربت و کنه دا نو بس ما مهنت مې کوو خواري مې کوله ډېر کسان مې ځان سره راغه کړي او یو ټیم هم جوړ کړی ملي ملي ټیم هغوی ته هغوی پېښور کې لوبه کوله هغوی ته به مې ټلیفون نه کول چې دلته مې سفره برابر کړی ده او دلته مې سفره برابر کړی ده هسې مې رشته مې ورته نه ویلې ما لري چې دوی تشویق کړي او لوبې داسې نه چې ریټایرمنټ ریټایر شي بو چې موږ هم نه کوو کنه او بس روزانه چیرته به مې چې کابل کې ټنس بال ټورنمنټ واچو یا به مې چا سره بیټ ویلي زر مې اخیستلی وبس ښه کنه ابې مې سیاسي شورا نړیواله شورا دې ته لېږه چې د کرکټ کې یو د شغل کرکټ روان ده کله کله به هم د تماشې لپاره چې خلک هم ډېره مینه لري که نه ډولو سونه به هم لوبې ته راوست خلک به تړ اتڼ شوق لپاره راغلل کنه هغه چې منظوري چر چاپېره سړکونه دي نو هلته به شي ډولو سونه غږېدو هر سړی به راته چې دلته څه مسله ده د موږ عکسونه واخیستل چې دا کرکټ ته راغلي نو ډېر دغه رقم د افغانستان کرکټ ته پرور لومړنۍ ګټونکی بازي مو د کمې هېواد سره او په 2004 کال کې موږ اول سفر وکړو ماليزیا ته نو دا شی لوبې وې او موږ هلته بحرین اولنۍ لوبه وګټله بحرین هېواد نه بحرین هېواد رسمي لوبه وه پاونه به خوشحاله وه ولا ډېر زیات خوشحاله وه هغه میچ باندې موږ کوارټر فاینل ته ووتلو ځکه رن تیز رن ریټ باندې ګټلو کنه دا کریم تاسو خبرې وکړې دب کې سلیزه والا او هغه هدف یو سولاتیا که سول نوی هدف شل اورکندې پرګه پندو سوري زلوبه کې
هوټل تلا ډوډۍ زیات خوشاله و او هغه د مرګري ټول بیا م دې قربا هوا دم هغه تم شکاس ورګ پم دغه سبا باندې ماليزیا ته نو دوه نو د خوشبختانه تل منګه په اتل سو هوادونه کښ پګم مقام پر راغلو هغه م ډېر خوشاله شو سي شورا مشران ټول ډېر خوشاله و هغه دا خو منګ ویلې زاب بيخي نو ټیمي ځکه دا ایران او چین نو کرکټ شروع کړی کنه نو هغه ټیم 15 رن دم ډېر رن در کړی رن دوی فکر نو چې په افغانان شي ایتلند دوی له دا خو دا بلته بن نوروز منګلی و سنچری ول په هغه باندې عمان باندې نو هغه منډه را وهلې و دا سره کله لوبغاړه د شي ګورو نو خو خلاص تر وړاندې به بیا لغه 2004 کال دا بیا م یو کال وروسته ز بیا لندن ته لاړم د سی سی د نړیوال شورا کلانی غونډه کې برخه واغستره اول زه اولنۍ د لوبو د سپورټس په برخه کې اولنۍ کسم چې انګلند ته لاړم رسمي او بس بیا هلته مې بیا نو انګلند کې مې کرکټ ډېر زیات کېده او ډېر مې خوښ هم سو کنه دا سخت کرکټ وو او ډېر زیات کرکټ وو کلبونه وو څو رنګه د کورنۍ کرکټ لار نو بس بیا ما ویل مشر افغانستان لوبغاړي دلته ولوبېږي نو دوی هغوی به ډېر شوق بیا نو 15 کاله کرکټ نه پرېږدي ښه کنه دا ملي ټیم مدې موږ ته دا خطره وه دوی لوبه پرې نه دي اوس هغه ارمان خدای پاک تر پوره کړی دی چې اوس په د افغانستان زیات شمېر لوبغاړي په ځین ځین لګونو کې لوبېږي. هو بالکل نه همدا خو دا سفر خو بیا مخکې لاړم همدا خبره کوله یو ځل یې موږ جرسي کې تاسو کوم خې ویډیو خبره وکړه بالکل هغه فاینل چې کله موږ وګټ نو هلته ډېره زیات میډیا ډېره راغلې وه ما نه یوه پوښتنه همدا وشوله چې دا لوبې افغانستان ته څه اهمیت لري دا تاسو چې وګټله مله دا به افغانستان راتلونکي نسل ته ډېرې لوی لوی دروازې خلاصېږي. بس هغه لوبغاړی چې بیا اوس په ملي ټیم کې چې یا راځي یا په لګونو کې لوبېږي ستاسو ښه به په ژوند نه یاري ځکه دا د افغانستان سره د دغو لوبغاړو سره ډېر څه دي حتمانه بالکل دا ګور کرکټ وده چې په معنوي لحاظ باندې خو دا د افغانستان لپاره کنه دا ډېر څه لاسته راوړنه لري اقتصادي لحاظ باندې هم ډېره لاسته راوړنه لري کنه افغانستان ښه یو پوهېږي پنډ کرکټ ته افغانستان ته راځي او د شیوه چې یو زرو پورې کورنۍ په مستقیمن او یو شی په زرهو کورنۍ غیر مستقیمن ډول باندې آینه دې نه دا عاید اخلي او دا ډېر په مصرف اوس هم کوچنګ کوي نه زه اوس په دا کې ما دا صورت وای دا غوراوي کمیټه کې ما دا داخلي کرکټ ډومېسټک کرکټ کې دا کوچنګ نه کومه د چې مثلا د خبرې خپل نسې کولای کیا ولا دا بس څه مسله به کې نو زه خو کنه ما ګورم د افغانستان لس کاله روزنه په ملي ټیم کې لس کاله ما نړیوال ما شپږ واتو کورسونه کې نړیوالو کې برخه واغېستله زما ډېر غټ نوم په کوچنګ کې کنه خو بیا داسې ده چې زه نه پوهېږم زما خلاف داسې څه داسې څه جوړه شولې چې زه د ټیم نه کېنول شوم کنه او اوسه پورې زه ما کرکټ بورډ ته څه ځلې ویلې چې ما ته کوچنګ راکې زه کنه نور نه دی یو زون ټیم زه یو کم بن ستې ته وبخشي لاندې لول کې زه خلوب غړي تربیه کم بر راشي کنه نو هغه کې خو هغه ما تر اوسه پرې دی برخه یو پښتنه بو کما یو پښتنه بو کنده تاسو سره پر برابر تاسو د افغانستان کرکټ بن ستې شې دي او بیا په دغه بن ستې سره باید تاسو لوی رتبه در کول سي وای مثلا په کرکټ بورډ کې اتمن د کوچ یا مثلا په بل صفات باندې منل سي وای تاسو د ستونزې څوک جوړي که تاسو بنسټ شې دي او تاسو ته شمه معلومه خبره ده چې دغه کس موږ راوستلی دا کس موږ نه دی راوستلی ستونزې څوک تاسو ته جوړي ستونزې خو دا د ګوره چې زه 2010 کال پورې چې افغانستان نړیوال کرکټ ورلد کپ ته راووت موږ وست انډیز کې چې اول ځلې په ټیو باندې راهکار وسو کنه غټ لیول ته ورسېدلو د افغانستان ملي ټیم ټول دی ما په اختیار کې وو کوچنګ کوچ دیو کوزه کوچ نو مزه د اولمپیک چوکاټ کې سیکرټری جنرال دی اجرایی رئیس هم زوما د ټیم فیزیو ډاکټر دا ټول شپږ وته شوبې ما بوله بل څوک نو کنه مام دار شه ما کول ما شو نه چې ابتهاری ما کوله لغه نو روسته چې کله کرکټ هارت لیول ته ورسېده دا ما شات فکر اغلی د نوم او د دومره شهرت او سوشل میډیا دا اوس کنه دا شان بیا ما پرټ په یو خمو کې باندې کار نه کړی دا سوال لکنه تا وسو کې دا دغه سوال ا دې سوال دا چې دا سیاست پوښولې ما کې په کرکټ کې معنی دا غوښتل کېدل چې ما باید دا یو ځان چاته حواله کړای وای او ما بیا یو خبره منلای چې هغه سره کوم خبره وای ما غاسه منګه کرکټ چلولای چې په دې کې بیا ما ته ستونزې جوړې شولای شو مانو شو کولای بیا ما تیلو چې خند په دې موقع باندې تکار نشي کولای
بس هغه دومره خوري مهنه چادر تول دا کس چادر تول حکومت درته حکومت درته ول کیا د بل هیواد حکومت حکومت او دومره خبره دا وګنه دم پاک وایم چې کله ما لګ دا ګورته سګوري بل نو لو زما سنت بندګی برابر دا کنه هم ته ما اسنو م کنه نو پدې باندې ما تاسو نه جوړه شو لکه هغه نو وختل چې ټیم دا شی اسلامي جذبه باندې او د شی په روحه باندې سمبالي پښولې چې زینې چې د دعوت هم پکې چلیږي او ورځانه په خب الله ربان دراوانې ته کرکټ کې هډې رکه سي ډېری کې سي دي هغه د ما په موجودي کې هغه ته نشوي کېدلای پښولې دې نن ز غوخه کوزه دې غوخه کړم دې خپل ماته وزلې ماته د افغانستان رئیس جمهور خپل مخامخ یو ځل ویلې کنه اشرف غنی و دا تا و دا ګیره خو دې ډیر دا ومو مرتر مل رئیس مل دا شدا دا ما پېښنی نه د پرې کې پښولې دا مل ما په یو کې دې په بنیاد باندې یو سنت د نبی علی سلام سنت د ما پرې کې دا به دوام لري دا خو فرانسوي نه د چا کله د شی و کله د شی و هغه کنه نو د شی معلومات د شی خبره ما ته دا ستونزه وا و په دې د حکومت کې بیا دا حکومت د کنه ان شاء الله دوی نه منګ ډیر امیدونه دي چې انصاف وکړي کته راشه د خبره د مادیاتو نه ده کړي مادیاتو وای دا یو کال دوه کال کېږي منګ خمه نه ده ویل تر اوسه خو شر ته وایم د وړکی دی او د ولایتي نمائنده په یاد یو کرکټ دی افسر په اندازه باندې زه کرکټ کې ما شخلم هغه زما شاګردان او هغه ټټ لیول شاګردان هغه د کورنی کرکټ چې هغه ملي ټیم ته مونږ وتل هغه لمانه شپته په بیا پیسې د لوړ معاشه تخلي د مشران خو نه یادوم دوی خو غټو کاتو کې دي چې څو غټو چوکې دي د مشران نه مده غټو چوکې والا د لاندې مامورینو مان څو څو چند زیات معاش اخلي مام دا اوس د دغه وجنه د تیلو لو وجنه مام ورو خرڅ کړ زکه چې هغه معاش په لاب باندې کور کرا قابل کې کور قابل کې چوز کور بکات خپل کور لو و د کور کرایا موټر چې دا ورګ نو معاش پخې کیږي ما ته چیم نه پاتې کیږي کې مرنو دا شدا او د موږ درې وړل کان د غره د کریم بزلس کله کرکټو کې استرالیا کورنی کرکټ کې کریم شګي سره لوبيږي ها ولې لوبيږي حالت د ډومېسټک کرکټ کې لوبيږي ګری ټور دی بالکل دوی دلته افغانستان کرکټ بورډ کې نو وځي په ورکې بیا کا وځي چې وځي ورکې بیا کار نه ورکې یا منټلی هغه ته لوبغاړي خرابول استګل څلور کال کې په کورول نه استه افته بلم من یو بنا د دروغ الزام هغه تیر حکومت هم د موږ له وجه شمن سره نه لګي و یو زمما شرور سره ورانو اځ موږ وړوکو ماشومان ته سزاګانې ورکړلې په دروغ الزام په ولګو څلور کال کېږي افته بلم چنت ناراضي په دیو شلو باړو کې هم ناراضي یم خلاف هغه پټ سازشونه چې په تیر حکومت کې دوام پیدا کړو وو سپورې جاری دي او ځ موږ مخې نیولې ده ملک صاحب یو خبره به بلې د اصغر سنګز په اړه ډیر خبردا چې باید د ساس مندا پښتن نه وي کړي خو شاید د تاسو خبر ولري د اصغر سنګز په اړه ډیر د کیږي چې د مافیا جوړ کړي ده ار لوبغاړي په خپل خوښه راولي په خپل خوښه ځکه د نوې ځوانانو ته دغه اجازه نور کی د جې پاره څه وایستا سو خپل نظر د سده چې د کیپټان چې ده کنه د دې په کرکټ بورډ کې طاقتور سړی کیپټانی یو مومي رئیس کنه بالکل یو ویجری رئیس یو د ټیم کیپټان یو څلورم طاقتم پاکستان د دې کورونی کرګه دا د سلیکټیو سلیکټر چې دا ټیمونه جوړي خو هغه بیا لاندې غریب هغه دومره زور نه لري ځکه هغه امزا بل چاته کنه بل څوک یې امزا کې ټیم نو کیپټن طاقتوري هغه ځکه هغه خبره چلیږي هغه سره لوبغاړي هغه سره چې لوبغاړي نو پلیر پاور ځکه ته پلیر پاور دی لوبغاړو زور کنه نو هر وخت هر ادارې ته دا خطر موجود شي دا ټیم د موږ ضد باندې بغاوتونه کی او یو دم یو چې غږه نه کی بیا ادارې ته مشکل جوړي نو د کپتان خبره ډیره منل کیږي نو دا کیسه بالکل لازغار کې مو لاغه نمخ کې کپتانانو کې مو و سم موجود ده بالکل بالکل ډیر زیاته مننه خوشاله سولم چې تاسو سره مې وښت بحث وکړي د جې پاړه ډیر زیاته مننه ژوندې سه قدرمن لیدونکو امدلته داغه باغ کې او الته خاطه د کریم صادق صاحب او دورونو په شمول دیګونو باندې کړی دی بیا به ځي د پونتون په شپخانه کې بالا ته د غریبانو باندې ویشي موږ درغه ساته پر دوی سره سره او تاسو سره سره وسی او د جباغ شایسته شایسته تصویرونه سره وکړي
رالو د ننګرهار پهنتن شپخانه ته دا د پهنتن شپخانه ده دلته د ننګرهار د څلورويشت ولسوالیو خلک راځي هم دلته خپل مریضان تدبیق کوي او دا غدر څنګ د افغانستان د دولس ولایتونو خلک هم راځي بې وزله خلک بې وسه خلک غریبان خلک راځي هم دلته خپل مریضان تدبیق کوي دا چې روژه مبارکه ده د روژه مبارک په مناسبت سره دلته اجي صاحب کریم خان صادق لکه څنګه چې په ځکه کې ولیدل حالت دغه ورځې غوښې دا شان سره تیارول روژه ماده تیارول حالت پخول بیا دلته په موټر کې راوړي دلته هغه ورته تنظیمي نو قدرمن لیدونکو زوم ورځمه د خلکو سره به هم خبرې وکم او دغه تر څنګ به د اجي صاحب کریم خان صادق سره هم خبرې وکم خبرونه به د اجي صاحب کریم خان صادق سره په خبرو پای ته ورسو تاسو سره اوسئ او د جزای تصویرونه را سره وګورئ موږ هم دلته مخکې درځي چې اجي صاحب کریم صادق تورجو دغه د مخه به دغه سپینځري باما مې څنګه ولاړ دي د سره په خبرو کو اجي صاحب جوړ په خیر السلام علیکم څنګه ورخه یې کرای دا ډیره مننه تاسو کار کوئ منګه خدای دې مریض راوړی دی شپخانه دا ور څنګه دې مریض مو څه مریض مم خدای بازل د خدای د تاسو کار مم ډیر خوښ شو ډیر په تنظیم او بنظم مانیم کار شروع کړه دغه خوارو غریب ته او دغه د ډوډۍ پروګرام خدای دې وکړي چې نور هم داسې څوک پیدا شي ځوانان چې د دغه خلکو سره کومکونه خرما او په غوښه کې او په وریجو کې ورسره وکړي ډېره مهرباني او ډېر به زیاتوالی وسه څومره خوشحاله ډېر خوشحاله شم چې دا روژه ماته وګوره د مسلمانانو د دا ټول چې پورته ولاړ دا جنازه زه ان شاء الله ډېر خوشاله شم څه پیغام لري هغه بهر میشته افغانان یا د دې چې په کوټه دا پیغام لرم وروره چې هر سړی باید دغه سی کار وکړي پوه شي خرما راوړي غوښه وریجې څه چې کومه کېږي د وسې باید چې راوړي او دغه خوارو غریب ته او دغه مریضانو سره دا امداد وکړي ډېره زیاته مننه اجي صاحب ډېره زیاته مننه قدرمن لیدونکو زه د اجي صاحب کریم خان صادق خواته تاسو سره اوسئ اوس رالو تاسو ولیدل چې هلته روژه مات پخېدی د اجي صاحب په مځکه کې خو دلته روژه مات دلته پسور کوي د اجي صاحب سپښتنو کوي اجي صاحب بیا ستړي مې خیر اوسه قربان مېرمن ډېره مننه دغه روژه ماتونه تاسو د څه وخت څخه دلته تور کوي څونه وخت کې دا تقریبا د څلورمه روژه ده او دغه شپخانه چې ده دګتی د ننګرهار د دوی شروع سوالو ډیره غریب خلک راځي او درې ولایتونه د لغمان کونړ نورستان به هیڅ کم نه لري نور ته تنظیم شوی نه کتغي وي اکثریت سره روپې هم نه وي مولانا ډیر شکر گزار یم چې مالې دا د خدمت موکرا کړې دا بس دغه سي تاسو نن ولیدل چې څومره زحمت باسو به دغه ځای ته راوړو یوازې یوازې مې دی الله رضا ده هدف دی او بس الله دې موږ راضي شي بالکل لکه څنګه چې مو د افغانستان په کرکټ کې زیاتې نستړی کېدونکي حالت ځل کړی دا غا درغه درڅنګ دا غریب وادوال هم درڅنګ نیولې دي قربان سم ډیر زیات مننه الله دې ستاسو پر ژوند برکتونه دروازي خدای پاک دې ستاسو غم یوازې موږ ته ټول افغانستان ته نور کېږي که تاسو ټول افغانستان یو تل کور دې ودان بزام په ټولو اشتمنو هوادوالو باندې یو غک کومه یوازې موږ سره نه هر هغه څوک چې د خیر کار کوي او د خیر کار کې څوک څومره پیسې خرج کوي صدقه وای او صدقې سره هیڅ مال نه کمیږي او دا الله پاک سره یو تجارت دی او قرض ورکول دی او دا غي بدلای بیرته الله درکي او الحمدلله چې څومره دا کارونه کوم دومره الله زما ټول مشکلات حل کوي هر اخوان چې نو الله پاک دې ټول ته دا د توفیق ورکړي چې
د مونږ افغانستان څلويخ کله جنگونو ډیر بې وزله کړی دی چې خپل بې وزله هیوادوالو ډیره زیاته مننه ډیره زیاته مننه ډیره زیاته مننه قدرمنو لیدونکو دا چې روژه ماته لږ وخت پاتې دی زموږ خپرونه هم پر همدې ځای پای ته رسیږي در بلې دا ښایسته خپرونې چې زه منیر خان فیصل ستاسو په درنه چوپړ کې حاضرېږم اجازه راکړئ پر لوی الله مو سپارم شروع جوړه.